السلام علیکم قدرمنو کتونکو زه یم امین یوسفزی تاسو ټول ته هرکلی وایم یو ډیر اهم خبر د موست امپورټنټ نیوز تاسو مخې ته ما راوړی دی یو اس ډرونز وایلیټینګ افغان ایر سپیس دا پرون په افغانستان کې په نیمروز او د قندهار په ولایتونو کې یعنی هلته په هغه علاقو کې دا یو ډرون په نظر راغلی دی دا ډرون هلته کې ګرځېدلی دی په یو خاص میشن باندې او تاسو ته په دې سکرین په نظر ښکاري چې دا د امریکا ډرون دی طالبانو دا سټیټمنټ جاری کړی دی ذبیح الله مجاهد the spokesperson for the Islamic Emirate criticized the violation of the country's airspace by the US د افغانستان سپوک پرسن د افغانستان د طالبانو د حکومت چې کوم ترجمان دی ذبیح الله مجاهد هغه دا ویل دي چې دا د افغانستان د هوایي حدودو وایلیشن دی امریکا د هغې وایلیشن یعنی خلاف ورزي کوي امریکا له داسې نه دي کول پکار دا ډیره سیریس مسله ده مزید هغه ویل دي چې پر د اسلامیک ایمریټ added these aircraft undoubtedly belong to the US بغیر د څه شکه یعنی په دې کې هیڅ څه شک نشته چې دا بالکل د امریکا د US کرافت دی د هغې طیاره ده یا د هغې ډرون دی او دا په څه خاص میشن دلته کې ګرځي دا هسې دلته کې نه راځي نو هغه دا ویل دي مخې ته چې flying and crossing from the air space of some neighboring countries to افغانستان خو دا چې دلته کې راځي نو دا خواته چې کوم ګاونډي هیوادونه دي د هغې په اجازت سره د هغې په سپورټ سره د هغې په تعاون سره دا دلته راتلی شي که چېرې هغې دا هم د خپلو فضایي حدودو اجازت امریکا ته یو اس ته نه ورکوي everyone should understand their responsibilities in this matter and stop the aggression نو داسې نشي بیا یو اس کولی چې هغه افغانستان ته راشي ځکه چې افغانستان یو لینډ لاک کنټري ده یو داسې ملک دی چې د مختلفو ملکونو په منځ کې راګیر دی نو یو اس داسې एकदम ډرون هلته کې نشي راوستی خو دا خواته چې کوم ګاونډي هیوادونه دي نو دا د هغې په تعاون سره د هغې په اجازت سره اکثر یو اس داسې کوي without naming any specific country هغه د یو ملک نوم په دې کې نه دی یاد کړی په یو ګاونډي هیواد دا الزام دا بلیم نه دی لګولی خو صرف په دې خبرې زور ورکړی دی چې کوم نږدې هیوادونه دي زموږ ګاونډي هیوادونه دي نو هغې له څه کول پکار دي چې هغې له should not allow US drones to use their airspace to violate افغان airspace هغې له امریکا ته د خپل هوایي فضایي حدودو د استعمالولو اجازت نه دي ورکول پکار چې هغه د افغانستان د هوایي حدودو استعمال وکړي او مزید د هغې د طالبانو بل یو ایکسپرټ دی سیکیورټي اپیرز ایکسپرټ عبدالواحد طاقت د ویل دي چې نن په افغانستان کې یو یا دوه پلینز ګرځي دلته ګاش کوي نو سبا دا زیاتېدی هم شي and then perhaps bomber planes will come and Afghanistan will be occupied او بل ورځ دا بمباري هم په موږ کولی شي او افغانستان دوباره هم قبضه کولی شي دا ډیر سیریس نیوز دی او په دې باندې دا مسله چې کومه ده دا سیریس اخیستې ده د افغانستان یو بل وزیر دی طالبانو بل یو مشر دی ستانکزی هم دا ډیر زیات کریټیسایز کړی دی دغه عمل او هغه وایي چې ستانکزی criticizes airspace violation by US neighboring countries Deputy Minister of Foreign Affairs Sher Mohammad Abbas Stanekzai said that the foreign drones which are not only from America but also from neighboring countries fly in Afghanistan in Afghan airspace ستانکزی دا د افغانستان یو فارن اپیرز مشر دی یو منیسټر دی دا ویلي چې دا ډرون صرف د امریکا نه دي بلکې دا چې خواته کوم ګاونډي هیوادونه دي دا هغې هم کیدی شي مطلب یې د خبرې دا دی چې په دې میشن کې د امریکا سره صرف امریکا یوازې نه ده بلکې نږدې چې کوم ګاونډي هیوادونه دي هغه پکې شامل دي او د هغې سره سره که زه بیا تاسو ته خاص ټو د پوینټ خبره وکړم نو طالبان په دې وخت کې پاکستان سره پاکستان د طالبانو یو ګاونډي هیواد دی خو د پاکستان سره د طالبانو په دې وخت کې ډیر زیات حالات خراب دي ډیر زیات کریټیکل دي نو دا ټوله اشاره چې کومه ده د افغانستان پاکستان طرف ته او دا کوم بیان چې دی دا سټیټمنټ دی دا په کابل کې عاشورا مورنرز
د دشتي بارچي ایریا اف کابل دا په کابل کې یو ځای دی دا هلته کې دا بیان دا سټیټمنټ جاری کړی دی he said that there are problems that exist ahead particularly in education the economy politics and security مطلب د دا ویل دي چې زموږ په ملک کې موږ ته ډیر زیات سیریس پرابلم دي هغه د ایجوکیشن په هکله هم کیدای شي اکانومي هم نن سبا د افغانستان ډیره خرابه ده پولیټیکل حوالې سره هم د افغانستان سیستم سیکیورټي حوالې سره هم ډیر خراب دی خو دلته کې دې سټیټمنټ کې هغه دلته کې یو ډیره اهم امپورټنټ خبره کړې ده هغه وایي چې he also expressed his hope that the gates of schools will be opened without discrimination for all Afghans یعنی دیو ته اوس دا پاته ولګېده چې هغې کله نه طالبان حکومت راغلی دی نو هلته په تعلیم هم پابندي لګېدل ده او د دنیا یو کنټري هم د تعلیم نه بغیر مخکې نشي تللی ترقي نشي کولی نو هغه دا ویل دي چې موږ به اوس د سکولونو ګیټس دروازې چې کومې دي هغه به خامخا کولاوو موږ به ټول سکولونه کولاوو چې تعلیم په افغانستان کې عام شي یعنې موږ چې په کلو علاقو کې د خلکو کوم انویسټیګیشن کړی نو هغې 15 کسان به داسې وي چې هغه به وایي چې سکولونه واپس کولاو کوي او 2 به پکې داسې وي چې هغه کوم بالکل جاهلان وي نو هغه به وایي چې دا مه کولاوئ نو لحاظه طالبانو ته هم اوس دا پاته ولګېده چې بغیر د تعلیم نه یو ریاست یو قوم مخته نشي تللی او نه ترقي کولی شي نه هغه د دنیا د نورو هیوادونو سره مقابله کولی شي طالبانو له خامخا دا پکار دي چې په خپلو پالیسو کې تبدیلي راولي ستاسو دپاره به راځم د یو بلې معلوماتي ویډیو سره موږ سره اوسئ او زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ تھینک یو ویری مچ